دا چې خلکو سره اکثر خلکو سره مونږ وکړه چې دا پیره طوفان سیلاب دلته خو رانلو، خو بیا هم دغه پی ڈی ایم ای ایف ڈی ایم ای دا پلاننګ د مونسون او یو شی بل شی منځته راوړي، اوس خلک وایي دا شی ریپلیکیټ کېدل پکار دی. که په راتلونکي وخت کې جنگ جدل راځي یا څه داسې آپریشن چلی خلک روزي، نو بیا څه پکار دی؟ د خلکو ضرورتونه به سي، خلک به په کومو لارو راوباسو، چرته به یې کوو؟ په مستقلو بنیادونو باندې به بیا مونږه میسج څنګه کوو؟ ستاسو پارټنران به څنګه موبلایز کوو؟ خلکو اعتماد هم لږ کم شوی دی. ها جی داوزي صاحب، تاسو ډېر ښې خبرې کوو، ډېر ښه سوالونه تاسو وکړو. اول کې تاسو دا ذکر وکړو چې زه طبیب یم، طبیب دی نو طبیب یم. که تاسو دیتا او د ډاکټر یا د طبیب دا کاری چې که فرض کا یو مرض راشي نو ایمرجنسی ټریټمنټ ورته ورکوي، لاول بیا سوچ کوي چې د دې څه وجوهات دي، او چې وجه معلومه کی د هغې علاج ورته وکړي، بیا درېمه دا سوچ کوي چې دا د دې مخنیوی څنګه وکړو. صحیح، نو دا خبرې ډېرې ضروری دي. اوس زه ستاسو د اجازت باندې یو خبره کوم. یو دوه نیم کاله مخکې زما یو دوست دی چې هغه سکالر دی یونیورسټۍ کې فارن، هغه دی او هغه په دې علاقه باندې زمونږ دا سیمه چې ده او دا ریجن چې دی، که هغه افغانستان دی، دا ځای دی، نور دغه چې کوم ځای کې پښتانه دا اوسي، د هغې اکسپرت دی. هغه دی مې تپوس وکړو چې بھائی دا کارونه لګیا دي، مونږ څه چلو کو په دې باندې؟ ته ماته چې ته کتاب وښایې چې هغه زه وګورم، او ایز انډیویژول ښه یا کلکټیو انډیویژولي یا کلکټیولي څه کارونه وکړو؟ هغې ویل لرې مزه. نو ما مطلب دې څه دی؟ وی ستاسو په سیمه کې یو سړی و چې هغه دا کار شروع کړی و تقریبا سل کاله مخکې. ما سوچ کوو چې هغه څوک کېدی شي. هغه وی هغه په چارسده کې و، د هغه نوم و باچا خان او غفار خان و. وی صرف هغه کارونه تاسو شروع کړئ چې هغه په هغه وخت کې څه به خبرې به کولې، چې جنگ نه دی په کار، صفایی په کار ده، تعلیم په کار دی، نو دا ټول هر څه به ښه شي. او په دې باندې تاسو هغه نه مې بیا تپوسونه وکړو چې بهیي د دې څه وجوهات دي. اول یې دا ووایي چې بهیي په دا چې کېږي که هغه مین میډ ډیزاسټر مې زیات دغه و که نه، نو هغه مې ورته وویل. نو هغه ویي چې بهیي دلته کې ستاسو پاورټي د غربت دی په سوسایټۍ کې چې دي، هغه ناانصافیانې زیاتې دي. درېمه دا خبره ده چې دلته کې بېروزګاریانې ډېرې دي، او هغه ارشد خان خو کوشش کوي که نه، او حکومت په طرفه دی. او څلورمه دا خبره ده، هغه په کې هم بیا ارشد خان صاحب راځي یا زمونږ نور بیوراکسي په کې راځي، پور ګورنرس. نو هغه وایي چې دا سیزونه چې په دې باندې تاسو سوچ وکړئ، نو شارټ ټرم میجر شو، میډیم ټرم میجر شو، او لانګ ټرم میجر شو، نو هغه کې کېدی شي. اوس راځم خپل دغه ته. زمونږ د ریډ کرسنټ یا د ریډ کراس سوسایټي یو څو فنډمنټل پرنسپلز دي، اصولونه دي. اول پکې دا دی چې انسانیت، اول به د انسانیت سوچ کې. بیا پکې دا ده چې والنټیرزم رضاکارانه شو، نیوټرلټي شو پکې، امپارشیلټي شو پکې، یونیورسلټي شو چې ټول دنیا به سوچ کې چې بهیي زمونږ خلک دی. او د ټولو نه ضروري خبره دا ده چې انډیپینډنس، چې ته به د حکومت نه پیسې چې دي هغه به ته که ګرانټ درکوي کوي به، خو که فرض کړه ته واخلې په هغه وخت کې کېدی شي چې پارټي یوي یا د بلی، نو ته به دا کار نه کوې چې